الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما وماڑے قابل قدر دین مینو مسلمانان حاضرین و سامعین تیر جمیرہ کم دا عباد الرحمن دا اللہ دا خاص بندگانو تذکرہ شروع شو پائی کی یو خبر شو وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا دا اللہ خاص بندگانا غدی چکم پا مخدس مکہ باندی پا عاجزے سر جن تیرے از مکہ باندی گرزی دیر پا عاجزے باندی انکسارے باندی تواضع باندی پاوی کی تکبر نہیں دلوی نکی داخلک چی عاجزی پکی دا اللہ دا خاص بندگانو رنبی صفت ذکر شو اللہ دا صفات نوتا کی پیدا کی اور پسی دویم صفت چکم نن ذکر شو اغا اللہ رب العزت ارشاد فرمائی وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا کلچی دیو جاہل کست مخامخ شید آغا سرواسی تراجی نو دا اللہ دا خاص بندگانو نقدادا چی دی سلامتیا والا خبری دی جنگ نکر امام قرطبی رحمہ اللہ ذکر کری دی دا سلامنا مراد سلام نہ دے جو سڑی جنگ کی تو سلام کی چاہے السلام علیکم نا یہ دین مراد سلامتیا والا خبری دی دی بقبلم سلامتیا سروسی دی جنگ نہ کر دا عباد الرحمن دا اللہ دا خاص بندگانو دا نیکان بندگانو نخدا دا چکر دا سر جاہل سڑی مخامخ بل فرمائی تفاسیر ذکر کری جاہل ذکر کری دے دا لازمی نه دا چې دې عالم نه نه بعض وخت کې پوهه سړی عالمم د جهالت کار موجود بعض وخت کې د کلی مشر ځان ته وي مشري دا مشر پوهه ته وي د کلی مشري هغه د جهالت کار موجود د کور مشر به د جهالت د ناپوهتیا د جاهل خلکو کار موجود دین مراد لازمی نه دی چې دې عالم دی نه نه کدی پوهه دی د سره علم دی د سره پوهه مشتا د قران او د حدیث نه خبر دی چې کار د جاهلانو کوي بددنه مراد دقه کست چې جاهل سړی د جهالت والا کار د سره کوي جنگ کوي جګړه کوي فساد کوي فتنه خوري نفرت پیدا کوي نو الله فرمایي نیکانو خلقو صفت دارے چه داسی خلقو نبا ابو سره به سلامتیا خبره کوي ته به سره ځان نه جاهل نه جوړ
ځان نه به سره ته قمقل بیوقوفه نه جوړې بس هغه د قمقلتوب کار کوي به دغه پرېږده چې دی چې د جهالت کار کوي ته ورسره ځان جاهله کوم کوشش وکړه چې ته ورسره د مینې محبت خبرې وکړې د رورۍ د اتفاق خبرې وکړې ته ورسره د جنګ خبرې مه کوه دا جنګ کار د سپو دی کوي یا کې د سپو صفت کې پکې دی الله دې موږ تاسو نه د سپو دا صفت وباسي دوه کسان یو ځای کېږو بل کس کوشش کوي چې دا دوه کسان به څنګه جدا کړو دوی منځ کې به نفرت څنګه پیدا شي ښځه خاوني که پلار او زوی دی که ګاونډي او ګاونډي دی بس د دوی باره کې چې موږ کوشش دی چې دوی منځ کې فساد څنګه جوړ شي بهترین علاج دا دی چې کله سره یو کس جنګ کوو تو سره جنگ مکو تو سره سلامتیا خبرې کوه چې هغه تیزی کی تو ته زما مشره چې هغه تیزی کی ته ته خیر دې کشه زما د زوی په ځای زما د رور په ځای زما د نیکه په ځای زما د پلار په ځای بزغلی الله یې تا خوشاله ان شاء الله العزیز دا جنگ جګړه به ختمي او کنه موږ وایو چې دړې ما او بل وی زه خود دړې ما بیا وکړ نه نو عارض می دا کو چې امام قرطبی رحم الله فرمایي مدینه مراد سلامتیا سره اوسېدل د سلامتیا خبرې کول دي دینه مراد او امام مظهری رحم الله ذکر کړی دی تفسیر مظهری کې چې دا شکستا عفو او درگذر پکار دی دا سره سلامتیا والا خبره او انتقام بنالي دا عباد الرحمن صفت دا الله د نیکانو خلق صفت دا دی به بدل نالي انتقام والا خبره بنکړي انتقام والا کار به نه کوي موږ په ټیم باندې سونه وایو ځکه موږ اوس وایو نو بدنامي میږي زه صبر وکړم او وکړم چې کله مقرا کې په بولوا دا انتقام دا د نیکانو خلق صفت نه موت اور بیا کند کړي چا سره خفګان راغی هغه ټیم مو د سونه وای ویروي زما غلطي و صبر وکړه دې زور به دی وباس دا د مؤمنانو خلقو صفت نه امام مظهری رحم الله ذکر کوي چې یو په قلار باندې خبرې کی سلامتیا والا خبرې او عفو او درگذر به وته کوي دا صفت مونږ ځان کې پیدا کړو ما او تاسو چې موږ د الله بندگان جوړ شو او نیکان بندگان جوړ شو حرامیان بندگان نه چې د الله نه خوف خلق ما او تاسو غواړو چې ما او تاسو د الله نیکان بندگان شو ځان کې دا یو صفت پیدا کړو چې اوسړي سره جګړه کوي ته دا هغه سره د جګړې خبرې مکو او دروغې خبرې کوه دا هغه سره سلامتیا والا خبرې کوه پسړه سینه خبرې کوه بلډ پریشر باندې خایي کېږي یو خدای بیره خبره زموږ بلډ پریشر غریب سړي د خایي کېږي دو قسم خلک دی چې زموږ بلډ پریشر خایي کېږي یو زموږ غریب ته کوټه سړي ته غریب ته چې وسه نه کېږي کمزوري هغه د زموږ بلډ پریشر خایي کېږي او یو زموږ مولا سړي د بلډ پریشر خایي کېږي دا مولا چې کنه زه زموږ ډېر زر بلډ پریشر خایي شي هله دا وایي هله چې خبره شي یاره بس بلډ پریشر مې خایي شي دا بلډ پریشر ته ته هاي کوي شي چې ته هاي کوي دا بلډ پریشر دا ډاون کی ټول عمر لپاره بیا نه هاي کیږي ان شاء الله دا بلډ پریشر ته کلی خان ته هاي کا پته به ولې کې بلډ پریشر څه پاره دا بیا ګولې خوري او بلډ پریشر به واپس چوتیږي نه ان شاء الله ها چوم مالګه به خوري دا بلډ پریشر به عمر لنه چوتیږي چې کله دا ته شي چوته هاي شي کله دې سپید هاي شي ان شاء الله بیا مونږ چوتیږي عرض مې دا کو الله دې موتا د مؤمنانو د نیکانو بندگانو صفات پیدا کیو عباد الرحمن کنج د الله خاص بندگان دي چې کله جاهل خلق وسره فساد کی جنگ کی دی وسره جنگ نه کوي د جنگ نزان سره محترم بل صفت چې الله رب العزت ذکر کړی دی والذین یبیتون لربهم
سجدا و قیاما بل کم لوی صفت تے اللہ دے موتا کے پیدا کی مومن سڑے قاسم منزو نکی مسلمان دے اسم عبادت کی دا اللہ بندگی کی پینزا وقت منز دا خود مومن سدی دا خود مومن جامدہ دے خودی مسلمان نہ پاتی کی چی دے دا پینزا وقت منز پابندی نہ کی دا مسلمان اور دا کافر میز کے حدیث مبارک کے راضی فرق کا ان کی صرف اور صرف منز دے والذین یبیتون خلق دا اللہ نیکان بندگان دی دا غش پا تیری گی دا غش پا تیری گی پسکی لربهم خپل رب تولاڑی پسکی سجدا و قیاما کلا پا سجدہ کی و کلا پا قیام کی یعنی دا پا عبادات دا اللہ عبادت کی پا دے کے پا تیری دا صفت دے اللہ منو تاسو کی پیدا کی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی سوک دماغتن منزو کی سوک چی دماغتن منزو کی او دا غین بعد 2 رکاتا یا 2 رکاتو نزیاد نفلو کی نفل ماغتن ماندن بعد ویدہ پا دے زمرہ کے رازی چی خلقو کے رادیش مار لگی گی چی کم خلق دا اللہ پا دربار کے ولاڑی اس پا دے گی دے رہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا فرمائی چی کلم آسوتن شی خلق پا 3 ڈلو کی تقسیم شی یو ڈل آغا دا چی دا اوی دا پارا دا شپا دا غنیمت تے دا دل دا اوی دا پارا دیر لوی دا ثواب ذریعہ دا خلق دی چی دیو گوری چی خلق ادشو دی دا اللہ پا دربار کو ادری گی یوازی اللہ تا ادری گی اللہ سر اخپل راز و نیاز کی اللہ تا ولاڑی شپی عبادت کی کم دا تحجد مویلی کی اور دارنگ فرمائی دوے مڈل آگا دا چی اغوی یوازی والی فرصت دا غنیمتو گنی سوک نشتا سوک منینی سوک را سر خواکی نشتا سکے آگا کوا با گناہونو کی مبتلاش ہر قسم گناہونا پا کم گناہ وز برکی گیا گئی ویدی خلق دا پارا دا شفا دا وبال ویدرے قسم ڈل آگا دا چی آگا ماوستن منزو کی ودش نو اینا دا دوی پارا وبال دے او نسا گٹا اینا سا لالا او نسا راگا در منصور دا روایت نقل کرے مشترم دقرن محترم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا ابو ماما رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نقل کی ترمذی شریف دا حدیث ذکر کرے فرمائی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا کہ تاسو تہجد منز کوئے تہجد منز کوئے دا مخکینی نیکان خلقو عادت تے بزرگان ذکر کئی تر آ وقت پورے انسان دا اللہ ولی نشی جوڑے رہے ترسو پورے جدے تہجد پابندی نہیں کرے تہجد پابندی دی دا اللہ ولی نشی جوڑے رہے دا اللہ بھی فرمائی دا نیکان خلقو عادت تے مخکینی خلقو او دا اللہ دا نزدیکت سبب دے او دا گنانا دا بنکیدو ذریعہ دا کم کس دا اللہ شپی عبادت کی و دا ولاڑی قرآن راغت سے تلاوت کی باقی استڑی شو بیا درکات نفل نیتو تڑی فرمائی دا کس دا اللہ رب دا روز دا گناہ نساتی انشاءاللہ اور فرمائی دا گناہون دا پارا کفارہ دا گناہون دا پارا کفارہ دا مسلم شریف دا حدیث میں ذکر ہے محترم عرض میں دا کو سماوتا کوشکو دا سکران کار نہ دے حضرت عثمان درہونا عمدہ روایت نقل دے فرمائی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا سوک چے معصوتنی منز دا جمع سر ہوگی دا معصوتن منز سوک دا جمع سر ہوگی جدہ با اللہ رب العزت دا نیم شپی دا عبادت اجر ہو او کم کس سے و سہر منزم دا جمع سر ہوگی سمر انہوں زمانگا سارے منز جمع سر ہوگی ہر ساڑے اپل گریوان کی سوچ
په الله قسم بعضې ځای کې ماشوماني د شپږو کالو د اتو کالو د څلورو کالو پنځو کالو ماشومان جمع کې ساري شریکي دا صرف او صرف یو غفلت زمونږ دی چې موږ غټ موبایل دومره مصروف کړو چې سحر موږ را نه پاتې دې فتنې مودانه په اسانه باندې سحر موږ پاتې او نن نوجوان طبقه 99% دا سحر موږ د سره کوي او زما او ستا په زړه کې دا درد هم پیدا نه شو زما د مسلمان ورور مونځ نه کوي دا څومره لوی نقصان د جهنمیانو چې کله په جهنم کې تپوس شي ما سلککم فی سقر تا جهنم ته څه وجه نه راغلی مونږ د دې وجه نه راغلو چې مونږ مونځ نه کوو جهنم والا به څه وایي په دې وجه جهنم ته راغلي یو چې مونږ به مونځ نه کوو ما ورته دا عزم وکړو انشاءالله چې مونځ به کوو الله رب العزت په تهجد توفیق هم راکړي که مونږ فرایض شروع کړو الله به د مستحباتو د نوافلو توفیق هم راکړي که مونږ فرایض پرېښودي دي سنت مو پرېښودي دي نو الله پاک به نفل توفیق چېرته راکړي دا د عباد الرحمن صفات دي الله دې ما او تا کې پیدا کړي نور صفات هم ذکر شوي دي ان شاء الله د جمعه باندې ذکر کیږي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين